دواد په لومړی شپه د تیلو استعمال آیا څه ضرورت دی او که نه دی ضرورت ورته سلام ګران لیدونکو هیله ده چې روغ جوړ او داسې حج جامې وپرتن وي زه یو ځل بیا ستاسو په خدمت کې د یو نوي ویډیو سره حاضر یم هیله ده چې د پام وړ مو ګرځېږي تر هر څه د مخه باید یادونه وکړم که زموږ چینل مو نه وي سبسکرایب کړی نو زموږ چینل سبسکرایب کړئ او په خوا کې ورسره د ګونګړي نشان وهغئ مننه آیا د واده په لومړۍ شپه باندې تیل استعمالولو کوم ثواب لري یا هم کومه ګټه لري که نه لري لکه څنګه چې ستاسو به اکثره هغه ځوانان یا هغه ځوانان نجونې چې په دې فکر کې وي او دې کې به یې سوچ وي چې آیا د واده په شپه باندې به دغه شپه څنګه وي دغه شپه خو تر ټولو خطرناکه د هغو خلکو لپاره ده کومې چې نجونې دي یعنې د نجونو لپاره تر ټولو سخته شپه ده او د خوندونو ډکه شپه هم ده ځکه چې دوی دوه نسلونه سره یوځای کیږي او دوه غړي سره یوځای کیږي د دوه زړونو ارمانونه سره پوره کیږي تر ټولو بهترینه شپه هم ده خو د میرمنې لپاره تر ټولو خطرناکه هم ده خو دومره هم خطرناکه نه ده لکه څومره یې چې زه تاسو ته وایم مطلب دا چې کله د واده لومړۍ شپه راشي تاسو باید څنګه تیل استعمال کړئ نو باید وویل شي چې کله د واده لومړۍ دغه بختوره شپه د هر مسلمان لپاره راتلونکې ده او اکثرو تیره کړي د هغو لپاره خو تیره شوې خو چې کوم نسل جوان لپاره روانه ده باید دغه کار حتما د واده په شپه وکړي کله چې کوروالی ورسره کوئ نو لومړی باید تاسو خپل اصول ورسره ټول ووایئ یعنی بیا تاسو شروع په بسم الله وکړئ خو د بسم الله نه وروسته بیا تاسو کولی شئ دغه کار په دې طریقه وکړئ کله چې کوروالی کوئ نو تاسو کولی شئ چې د میرمنې شرمګا ته هم لږ تیل ورکړئ او خپل کوتک ته هم لږ تیل ورکړئ ځکه چې که چېرته تاسو وچ په وچه د میرمنې سره یوځای شئ کیدای شي هغه درد چې تاسو یو چند ورکوئ او وچ په وچه یې کوروالی ورسره کوئ دوه چنده زیات شي نو تاسو کولی شئ د میرمنې سره د تیلو په ورکولو سره د میرمنې شرمګا غوړه کړئ نو کولی شو چې په دغه شپه میرمنې د دومره تاوان ورنه رسوو او نه یې دومره په تاوان کې کوو او نه یې ودردوو نو کولی شئ د واده په لومړۍ بختوره شپه باندې تاسو تیل استعمال کړئ او هغه تیل چې د کوکنټ تیل وي ځکه د کوکنټ تیل ډیر غوړ لري او کولی شئ په اسانۍ سره میرمنې سره یوځای شئ نو خدای دې وکړي ملګرو چې زموږ د ویډیو څخه غلط مطلب وانخلئ زموږ ویډیو لایک کړئ شیر کړئ او زموږ چینل هم سبسکرایب کړئ مننه